داسې ډېر شی سيزونه زموږ سره شوی دی. عجیب و غریب خلق به داسې طلاق به ورکړل ښځې لا استاد لای پیسې ورکړې پخوا 500 روپۍ چا سره وی 500 روپۍ به ورکړې نوټ موټم نو نه یا به طالب سره نکاح تړول چې دا کمرې ته بوځه او بس چراب ورته یې طلاق یې کړه. دا دې غلط تخته دو درې کلي دي په دې کې خدا مشهور وو. داسې خلق په کې مو چې بانګیانو سره نکاح تړول یہ بنی آدم نکاح تڑی بانگی سر مات معلوم دے سڑے بانگی سر نکاح تڑ لے اور خلوت صحیح ہے بانگی سر گڑ دے آگے دوستو بانگی سر ادری زر لکو لے ابیا ہوئی جدا طلاق و شوس وہ زوڑ خاون لے جائز دا سوکی دا کار داغ کار داغ سوکی چا غزان تا دا پیغمبر وارث ہوئے دا دمرا رامی تو پو شیطان لنور دے دا لگیا دی خبر ہی گئی دا زمونگ والد صاحب کسے گولا چی دی نزدے یو کلے دے کہ دا دو صحابی آقانو آن ایک دا سوزن لیز جاتو وی چی یو سڑی چی کم دے دو کسان پا دیوال جنگو یوی دا زمان دے بلوی زمان دے تو چا چنو ناغا اولا گیدا نو دی استاد لے پیسے دے دو بگڑ کا سابیاق صاحب لے سابیاق صاحب ورتوی جی تو دشپیلل شاہ دا دیوال ٹول پلاسو دا سو وخ ویڑا بو نو سار چرا شنو قسم بخوری جی زمان دے پا اللہ قسمی دا دیوال چکم دے ما پا خور اللہ سو والے استاد پا خیال پلاسو والے چی جو سرے ہوئی ما پلاسو والے دیوال نا دی دوار تا ہوئی کنا جوڑول تا ہوئی دا شیطانی علماء خی ودا جی صاحب اکثر خدا سم پکے راغلی چی روانے کلو چر زنانا سر آکم چ بدکار سڑے نہ پیسے اور کل دی صاحب اکثر صاحب سے ورتے ویلی چ جمعے منزو شی کنا ما سر منزو کے نو پمنڈ ولر شی کوڑتا کوڑتا جلر شی زانگو کے وگین زب سڑے درو لے گم وہ تو چرا دے تو پسر بانے سادر چولی اور تب حلفیہ بیان کے چزما دے پا اللہ قسم ہی چزانگو نرا کچھ سے ماں نما چرتا پردے خزت ندی کے دلے تلتے نزدے نزدے شوی دا سجو وہ چھتے ہو سلیم ہے تو وہ زانگو نرا کچھ سے ماں پردے خزت ندی کے دلے اب اتسا مراد اخلے چکر ازم معشوم ماں دا معشوم والنا ترو سپورے ماں چرتا پردے زنانا دا ندی کے دلے دے خلق کو زمنگ لڑ پوکھ کر دے دادا کا بدتمیز خلق دے اور دا راضی نو کلے وہی دا دعا نہ منی اور کلے وہی اسخاط نہ منی اللہ کہتا سو خپل ایمان ثابت کے اول رامی تو کوے رضالتو نہ کوے دا کسے سے زڑی نہ دی اور نہ خود ساخت دی تو دے بلا شے گواہان بھائی شاید اس بم جو نہیں باقی گیتا سیدھا لوگوں نے اخبل گلی کھیلتے ہو سادہ سڑو گرمی و تراوی کے دے ماسوتن اگر آئے سے خبر خوش والا یوبن مولوی صاحب فیصلہ چکم دے ناگا زما والد صاحب داغا سڑی پہ حق کے ہونا کلا دابل سڑی پہ حق کے ہو نا سڑائے سادہ کون دے نہ ورتی استاد ماں ہم پیسے ادھر کر نہ ورتے ایسا مطلب ایماغ بل مر گئی لے پیسے اور کڑے نہیں آیا ہو معاملہ استالا استرالا کزا خبر وے چیرا دا تک ادا کر نما بتالا پیسے در کڑے ہوئے تو فیصلہ زما پا رہے کلو زما والد صاحب ڈیر سخت مزاج دے گا اب یہ گرت والا کڑے اچو لے اچھا گیا یہ سڑی تو نہیں بول رہا سکھا جی جماعت کے سمو گڑو اور تے زما پر کردار مانے سیواستانہ بل چاہ خبر نہ کرو
تواحد سړی چې تا ما ته دومره جرت وکړو او دا خبره دې وکړه ورنه ما ته دا چا نه دي ویلي. دا عادت دا خلک ټول دا شرمېدل یا دا قسمه دا بدې خبرې دا هسې نه کېږي د دې بنیادونه خلکو ته معلومېږي. دا قرآن سلور شرطونه لګول دي. دلته کې امام راضي لیکلي دي مذهب او جمهور المجتهدین. د جمهور مجتهدینو مسلک دا دی چن المطلقات بالسلاس چې یو ښځې لا درې طلاق ورکړی شو جدا جدا دې ورکړل یو ځای دې ورکړل هر څنګه چې دغه کې زموږ کار نشته. لا تحل لذلک زوج دا نه حلالېږي د دې خاوند لپاره الا بخمس شرائط مگر په پنځو شرطونو. پنځه شرطونه به دې کوي. یو دا چې تعتد منه د لومړۍ نه به عدت تېرئ. دویم دا چې وتعاقد لسانی دویم سره نکاح تړي. تو دریم دا چې ویتوها ابه خزه گنی. سلورم دا چې ثم یطلقها بیا به هغه طلاق ورکوي. پنځم دا چې ثم تعتد منه بیا به د هغه نه دا عدت تېرئ. تو فخر الدین راضی جلد چھ صفحہ 111-112 دار جمہور مجتہدین رائے دار زیلان لگی آئی دغه شان دے تو جمہور مجتہدین و خلاف کی او نکاحون و طلاقون دا سے کئی او مشہور بتا گی چدا جی اہل حدیث تے دا خلق عجیب ری چی اسڑے دا سے انٹرنیشنل رزیلی گنا داغت سوکسن ہوئی اور دابل غریب بدنام شوس دخوال سوکنا ورزی.